په دوها کې د طالبانو د سیاسي دفتر له پرانیستلو سره سم خبر ورکړ شو چې امریکا به په نږدې راتلونکي کې له طالبانو سره نیغ په نیغه خبرې پیل کړي. په دوعا کې د طالبانو د دفتر د پرانیستلو په اړه د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما په اروپا کې د دې موضوع په هکله په خپلو څرګندونو کې داسې وویل: زه او جمهور رئیس هولاند موافق یو چې په افغانستان او سیمې کې د تشدد د ختمولو لپاره ښه به دا وي چې د سولې پروسه په خپله د افغانانو ترمنځ او د افغانانو په مشرۍ ترسره شي. دا به په افغانستان کې د یو سیاسي جوړجاړي لپاره لومړنی ګام وي چې له ستونزو به خالي هم نه وي، خو حقیقت دا دی چې ټول اړخونه به دا فرصت ترلاسه کړي چې د افغان او افغانستان د راتلونکي په هکله خبرې وکړي. که څه هم طالبانو له کلونو راهیسې د جمهور رئیس کرزي سره له دې عمله د خبرو ډډه کړې چې د امریکا لاسپوڅی دی، هغوی د سه شنبې په ورځ په قطر کې د خپل سیاسي دفتر د پرانیستلو په مهال وویل د افغانستان مشر سره به خبرو ته کښېني، خو تر دې دمخه چې افغان حکومت سره خبرې وکړي لومړی باید د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې وشي. لومړی دا خبرې اترې ځکه کوو چې د نړۍ د هیوادو سره اړیکې سمې کړو، دویم د هغه سیاسي او سولهییز حل ملاتړ وکړو چې په افغانستان باندې یرغل ختم کړي او په هیواد کې شرعیت نظام رامنځته کړي چې د خلکو ارزو ده، دریم د افغانانو سره د وخت په تقاضا سره خبرې وکړو. طالبانو د امریکا سره په داسې حال کې د خبرو اترو دپاره چمتووالی ښودلی چې نن په باګرام باندې د راکټي برید له امله چې پړه یې طالبانو په غاړه اخیستې څلور امریکایي عسکر وژل شوي دي. زه بیا بیا وایم موږ دا وړاندوینه نه کوو چې دا پروسه به اسانه او ژر وي، خو موږ به د سولې د خبرو اترو پروسه پوځي تماس سره موازي تعقیب کړو او په عین وخت کې موږ د خپل پوځي هڅو کې چې د القاعده د شبکې ماته او د افغانستان ملي امنیتي ځواکونو ملاتړ دی ژمن پاتې کیږو. طالبانو ویلي چې قطر کې د سیاسي دفتر جوړولو یوازینی هدف له اشغال څخه د افغانستان خلاصون دی. موږ هیله لرو چې امریکا د خبرو اترو په مهال د افغانانو د منافعو په نظر کې نیولو سره صادق پاتې شي. په دوحه کې د طالبانو د دفتر د پرانیستلو په هکله خلک د کابل په سړکونو باندې بیلابیل غبرګونونه ښودلي دي. د طالبانو او د امریکایانو خبرې دا یو سوال دی، د پاکستان او د طالبانو خبري او بیا د افغان حکومت او طالبانو خبري، دغه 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 انډول تر اوسه پر افغان حکومت ځکه ورته زما پان د شک په سترګه ګوري. کچیرې امریکایان په مستقیمه توګه ووایي چې افغان حکومت دا صلاحیت لري یا دغه دغه لري چې حق لري چې د طالبانو سره په مستقیمه توګه مانی خبري وکړي، نو دا به زما پان د تسولې لپاره یو ډیره ښه لاسته راوړنه. طالبانو سره د افغانستان اسلامي جمهوریت رئیس جمهور سولې ته کښېني او خبرې ورسره وکړي، په دې کې د افغانستان د خلکو ګټه ده. طالبانو زموږ هغه راور شوي ورونه دي او موږ غواړو چې بیرته زموږ سره په یوه ټاغر باندې او یوه کندې باندې کښېني. د افغانستان حکومت په داسې یو اساسه وخت کې له امریکا سره د امنیتي سند په اړه خبرې وځنډولې چې له یوې خوا د سولې د پروسې د ګړندي کېدو لپاره په قطر کې د طالبانو لپاره سیاسي دفتر پرانیستل شو او له بلې خوا هم افغان امنیتي ځواکونو ته له ناټو څخه د امنیتي چارو بشپړ مسؤلیت وسپارل شو.